پوهاند علامه رشاد صاحب د نن څخه 27 کاله مخکې نیویارک امریکا ته راغلی و. د لطیف جان بابی په کور کې مجلس و. په دې مجلس کې برخه اخیستې یو فرهنګي ادبي مجلس بانډار و. ښه ډېر خلک راټول شوي وو. د رشاد صاحب ورور نجیب صاحب هم ورسره و. نو ورې د ادبي مجلس په لړ کې ما یې پوښتنه ورڅخه وکړله. ما رشاد صاحب د اوتکي دورې په باره کې یو فکر ما ته راولوېږي چې د میرویس نیکه د دومره قربانیانو او ستړیاوو باوجود کله چې شاه محمود هوتک اصفهان ونیوی، بیا ورې د څه تکلیفونو وروسته شاه محمود هوتک شهید سو یا وفات سو. نو شاه اشرف ورې په ستونزو کې و، محاصره و. د کندهار هوتکیانو او د هرات ابدالیانو کومک نه ورسوي یا نه ورسېدی. نو شاه اشرف شکست وخوړی، شاته تګ یې وکړ. بیا په سیستان کې، په ریګو کې په شهادت ورسول سو. او د هغه نه وروسته هم د هرات ابدالیانو تسلیم سول یا شکست یې ولیدی د نادر افشار څخه. او د کندهار هوتکیان هم شاه حسین هوتک هم شکست وخوړ، تسلیم سو او ډېر د بد انجام سره مخامخ سو. ټول افغانستان ډېر خلک وځپل سول. نو دغه تاریخ، دغه ټول نهضت په اصطلاح چې څومره پرمختګ کړی و، دا پر دغه ځای ودرېدی او حتی شاته راغی. که احمدشاه بابا نه وی راپیدا سوی، نو پښتنو افغانانو په ټولو قومونو د افغانستان بیا خپل ازادي د تل دپاره بیا د لاسه ورکوله. آیا دا د دوی د شاه حسین ضعیفه سیاست و او که بله ستونزه وه چې د شاه اشرف سره مرسته ونه سوله چې د محاصرې څخه یې خلاص کړي یا مرسته ورسره وکړي عسکري په اصفهان کې؟ مال په دې دا څنګه موضوع ده؟ په تاریخ کې هم دغه نقطه نه ده راغلې. د تاریخ د فلسفه یا دغه منځ د موضوع چې قصه څه شي ده. نو پوهاند صاحب یو مخصوص سبق درلودی، چاته د علومو د ورانتقالولو، خو د په پوهنتونونو کې درس ورکړی و. ډېر ښه پوهېدی چې څومره د ډېر وخت څخه څنګه استفاده وکړي، یعنې په بل حساب د لږ وخت څخه څنګه ډېر استفاده وکړي. نو بیا ماته څه و، دا د اندېښنې وړ خبره ده. ډېر کمزوري سوي دي، باید داسې نه وای سوي. که داسې نه وای سوي نو شاه اشرف ډېر سیاستمدار سړی و. هغه سکوت نه کوي په اصفهان کې. دا د که څه هم شاه حسین خور شاه اشرف ته ناسته و، هم یې د اکا زوی و، خو بیا هم د څه سیاسي اختلافاتو او څه هم دا چې ډېره منطقه په منځ کې وه، ډېر ستړیاوې موجود وې. او په یو پله ایرانیان هم یو لوی قوم و، په یو پله ډېر راپورته سوي وه. نو افغانانو په اصفهان څخه شاته تګ وکړي. څه دا دلایل ول؟ د هغه د قناعت یې بس، د غونده دلایل یې بس وه، که نور څه ووایم؟ نو د ده ما ته دغه ډېر خوند یې راکړی. د ډېر لنډ، ده به 4 جوابه درلوده، تا ته به یو جواب یا به ډېر دلایل درلوده، تا ته د غونده دلایل یې بس ده، که به نور هم درته ووایم. چې تا به ویل و قناعت مې حاصل سو، ده به بل چا ته مخ ور واړوئ. ول ته څه وایې؟ هغه ته بیا هم دغونه دلایل ویله چې بس د ده قناعت حاصل سي. بیا څنګه سو دلایل قناعت یې حاصل سو چې هغه به ورته ویل و
دا بیا بل چاته مخ ورواړي بل شاګرد ته هغه ته بیا ته څه وایې هغه چې به سوال ورڅه وکړي ده به جواب ورکړي بیا هغه ته ویله چې قناعت یې حاصل سو که نور څه هم ووایم هغه به یو څه نور څه ووایه سر مې نه سو خلاص بیا به هغه ته نور وخت بیر وایستی یو یې دغه ډېر ښایسته د پوهنتون د صنف په رقم درس یې په مجلس کې هم ورکوي بل یې دغه سوال کوونکي خو ټوله به د لږ سوي خلک نسبت و ده ته هغو ته به په عین حال کې هغه ځوانان چې به وه هغو ته به نور داسې راپورته کول به تشویق کول به په عین حال کې چې ښه سوال یې وکړي ما ته دا ډېر پر ځای سوال وکړي دا د تاریخ یو ننوتو دی یو په دننه په یو شی دی چې هغه نقطه باندې باید بحث وشي خو تاریخونه زموږ دا لنډ لیکل شوي هغه فلسفه د موضوع چاپېریال نه دی څېړل شوی دغسې موضوع باره ځوانان دغسې ډېر زړه درد کړی وای دا ولې داسې ونه شول ولې داسې ونه شول ولې داسې ونه شول بیا پر خپلو مشرانو درد راځي چې دوی آیا دوی ضعیفه څه کړي دي او که حالات ډېر تاوجن و در اندازه ډېر دښمن ډېر قوت درلودی ډېر قوت یې ترلاسه کړی و او هوا خرابه و موسم خراب و کله څو خبرې سره یو ځای سي د دښمن په ګټه سي هغه موضوع یو دا نو زه ډېر تشویق کړلم تا څومره زده کړه کړې ده هغه زه ځوان یم د نن څخه 27 کاله مخکې دی یا 28 کاله مخکې ما دا انقلاب سو نیم صنف مې درس وای بیا داسې سول سره مهاجر سولو داسې ول کشف کې دي نورې زده کړې هم کړې وای دا ستا فکر ته چې زه ګورم دا مابین ته د یو نقطې دي پام کېږي او دا باید هغسې وشي دا نقطې باید وڅېړل شي هغه اصلي شی راووځي چې قصه څه شي وه باره به د نورو ځوانانو د هغوی قناعت هم حاصل او د دې څنګ ته چې قناعت حاصل د تاریخ نورې برخې به هم را روښانه شوي څېړنه به پکښې شوي او بعضې مسؤلین به د مسؤلیتونو څخه خلاص شوي بعضې به مسؤله شوي په هغه موضوع کې څوک ملامت و څوک سلامت و دا ښه خبره ده ویخندل الخیر وسې نو بیا موږ په هغه شپو کې په نیویارک کې یو کوچنی اخبار هم چاپوي د لمرڅرک په نامه غرڅنی بابی و زه خپله لطیف جان بابی و او یو دوه نور ملګري و د کشرانو دپاره مو بولتنونه و بعضې شیان هم جوړوله د ملي مشرانو عکسونه و دا به مو چاپول هغه وخت نو کمپیوټر نه و راوتلی د چاپ وسایل ضعیفه وه او لیکنې هم زور په زحمت کېدله ځکه خو نو ټایپرایټر پښتو ټایپرایټر به بې غوښته یا بې کیبورډ کمپیوټر ته اړتیا وه هغه شیان لا نه وه راغلي سم داسې چې پښتو کیبورډ کې دا دغه ستونزې وې موږ به په ډېر زحمت بیا به ما یو شی چاپوي او فرهنګي کارونه به مو کول په نیویارک او په شاوخوا کې بیا به مو د جمعې په ورځ په جمعې په لمانځه کې په مسجدونو کې هغه وړکې ویشله یا کشرانو بعضې مکاتبو ته مو ورکول افغانانو پورې مربوط دغه وه تاریخي چې ځوانان او داسې نورې فرهنګي کارونه به مو کوله د مجلو و اخبارونو سره به مو هم دغه کوئ مرستې کولې پیسې به مو ورته راټولولې لکه په هغه وخت کې په کاناډا کې افغان رساله چاپېدله طارق بزګر صاحب دی په اروپا کې دعوت اخبار چاپوي په پېښور کې هیله و غربت و په کندهار کې ښکلا وه د دې مجلو سره به مو هم مرسته کول بعضې کتابونه به مو هم چاپول چې پیسې به مو خپل د جیبه یا به مو راټولې کړه د کتابونه به مهم و چاپ ته به آماده وه نو هغه کار به مو هم کوئ نو دغه مې د پوهاند صاحب یو دغه تاسو ته ډالۍ کوي چې د ده د ورزده کړو چې څنګه خپل مقابل جانب یا هغه پوښتنې کوونکي شاګردانو ته څنګه د هغه ور انتقال کې ډېر مخصوص ډېر عالمانه ډېر نرم خوږ د یو سپین ږیري نیکه په صفت پې ډېر ښایسته قناعت حاصل کوي په نرمو خبرو او تیرو قوي دلایلو ډېر لنډ
جواب یې چاته ورکوئ. مننه او پیرزوینه.